د مایکروسافټ ایکسس یو نوې ویډیو سره نن به په ایکسس کې موږ فارم جوړول زده کوو چې فارم به څنګه جوړو، هغې به اپریشن څنګه کوو، سب فارم به څنګه جوړو، د ټیبل نه به څنګه جوړو، کویري باندې به موږ څنګه جوړو. لکه موږ سره یو دا د نه مخکې چې موږ کوم باندې کار وکړو سټوډنټ موږ سره یو ډیټابیس و. اوس زه که فارم جوړوم په ټیبل باندې نو کریټ او فارم ویزټ ته به لاړ شو. دا شو سټوډنټ نیم شو، سټوډنټ کلاس شو او زه سبجیکټ دا زما پکار شول دا او فینش. دا سمپل ساده فارم مخکې ویډیو کې مونږ ویلو چې فارم دې دپاره استعمالیږي چې ساده اپریشن په هغې باندې په ټیبل کې هم ډیټا مونږ انټري کولی شو او هغې دپاره مونږ فارم هم جوړولی شو. لکه یو زما مین فارم شو، لاندې زما سب فارم شو. مین فارم مثلا مونږ د سټوډنټ دا راواخیستلو، یو سټوډنټ دی د هغه پاس سټوډنټ آی ډي شوله، نوم یې شولو، دا د هغه راغلل. بیا لاندې هغه سب فارم چې دی په هغې کې د هغه نور ډیټیل داسې روان به وي، پکې سړی لیکل شي. په دې کې دا مسله یې په ټیبل باندې چې جوړ کې چې بیا مطلوبه ډیټا راخیستل لږ مشکل شي. په کویري باندې چې جوړ کې نو کویري چې څنګه جوړه کړي هغه شان کویري په یو کویري باندې هم یو فارم پیرنټ او چایلډ فارم یا سب فارم هغه جوړېدلی شي. د دې که موږ اوس ډیزاین ویو ته لاړ شو، موږ یې ډیزاین کولی هم شو. مثلا دا دې باندې کلیک کوئ، داسې وړو کې کولی شئ. دومره اوږد خو نوم نه وي، دلته دا راوړی شو سټوډنټ آی ډي موږ ورته وړو کې کولی شو. دا شان دا هم او سب فارم داسې موږ راوړو. سیو یس سټوډنټ زما فارم شو. نو دا مثلا داسې موږ پکې کولی شو که دی، خو دې کې اوس مسله بیا دا چې ټوله ډیټا درته ښیي. کویري باندې چې وکړلی شي نو کویري باندې موږ څه چک لګولی شو. چک چې پې ولګوئ نو هغې نه پس مثلا سټوډنټ آی ډي زما 2 دی، نو 2 چې ورکړم پکار وه چې دا د 2 ماته صرف ښودلی وی. دا اوس ماته 2 3 4 داسې څومره ټیبل کې چې هغه ټول. که زه دلته لاست نمبر ولا ورکړم، لاست ته لاړ شم نو دی به ماله دلته راشي. نو هغه هم دغه شان بیا نو په کویري باندې چک پې لګولی شي چې څنګه چک سړی ولګوي. لکه زه اوس په دا ډیلیټ کوم، سب فارم هم ډیلیټ کړم او په کویري باندې کریټ فارم ویزټ او د کویري باندې سټوډنټ آی ډي، سټوډنټ نیم، سټوډنټ کلاس. دا زما سمپل فارم شو. د دې ډیزاین یو ته به لاړ شو او د دې هیډر فوټر به ختم کړو. ډیزاین دلته یو بټن دی سب فارم، سب فارم باندې به کلیک کې او دلته به سب فارم ډریګ کې. اوس ایگزسټینګ یس
سټوډنټ آی ډي هغې کې ما اخیستی دې کې ما اخیستی نو دواړه چې یو بل سره جاین کې نو یو دغه به داسې وي چې هغه یو بل سره په هغې باندې جاین شي query وا student ID student name لا زما ضرورت نشته بلکې صرف subjects راخلم دا که راخلی هم نو next اوس دی وایي چې په څه شي باندې هغه جاین کړم یعنې دلته کولنی تاسو وګورئ student ID باندې جاین کړم یا تاسو ډیفاین کولی شئ په خپله باندې هم ډیفاین کولی شئ زه اکسس ما ته په خپله وویل چې څه شي باندې نو هغه اولنی student ID چې وه هغه زما د جاین کولو دپاره شوه ما د دواړو کې راواخیستلی دا اوس زما ویو دا زما اوس یو مین فارم شو او د هغې سره چایلډ یا سب فارم شولو زه یو بل فایل درته کولاوم دا مثلا ما سره یو ډیټابیس دی کې ټیبل هم جوړې شوي دي کویریز هم پکې جوړ شوي دي فارم هم دي پکې میکروز هم پکې ریپورټس پکې وغیره بټنز ما پکې جوړ کړي دا اولنی زما یو فارم دی او دا سره چایلډ فارم دی یعنې دلته چې کم کس ما انفارمیشن انټر کړل نو د هغې اولنی انفارمیشن دلته راشي او بیا سب فارم له زه تلی شم په هغې کې فردر زه انټري کولی شم داسې به دا رواني نو بیا چې کله زه دا کم کې ما انټري کړي نو هغه به د هغې ټول ډیټیل به دلته ماله هغه په یو دغه باندې وښی دی دا شان په فارم کې بټن انسرټ کولی شو په بټن باندې مختلف کیلکولیشنز کولی شو لکه دلته ما بټن ورکړي د ما نه پوښتنه کوي نیو ریکارډ دپاره ما ورکړي دی هلته به ځي دا په معنا ورکړي دي منتلی مثلا جنوري دپاره شو دا شو زما دا زما ریپورټ شولو مختلف ریپورټس ما په هغې باندې جوړ کړي دي وګورئ په هغې باندې ریپورټس ما څنګه جوړ کړي دي هر یو ریپورټس چې ما جوړ کړي دي هغه ته ما مختلف قسم کیوریز جوړې کړي دي دا مختلف کیوریز تاسو وینئ دا مخامخ دلته کیوریز چل خو دې نه مخکې موږ زده کړو په ټیبل باندې کیوریز جوړول هغې نه ډیټا څنګه راوچتول مطلوبه ډیټا او بیا کیوریز باندې ما فارم جوړ کړی په ټیبل باندې فارم جوړ کړی دی په فارم کې یو بټن جوړو څنګه چې دلته دې کې ما بټن تاسو ته وښودل چې بټنز ما جوړې کړي په بټنز باندې مختلف اپریشنز کوم لګیا یو کویریز پې چلو ریپورټ پې چلو یا میکرو پې چلو زه مثلا دا زما یو فارم دی دې نه مخکې چې موږ جوړ کړلو د دې ډیزاین ویو ته لاړ شم ویو ډیزاین ډیزاین بټن کمان بټن چې کله تاسو ډریګ کوئ نو د مختلف آپشن درته وښیي کیټګریز درته وښیي هغې کې ایکشن درته وښیي لکه ریکارډ نیویګیشن کې فایند دی ریکارډ دی فایند نیکسټ دی گو ټو فرسٹ ریکارډ لاست ریکارډ پریویس ریکارډ آپریشن کې ایډ نیو ډیلیټ ډپلیکیټ پرنٹ ریکارډ سیو ریکارډ فارم په فارم باندې کوم اپریشن اپلای فارم فلټر کلوز اوپن فارم وغیرہ report operations دی اپلیکیشنز دی او میسیلینیس دی مثلا موږ په فارم باندې اپریشن فار ایگزامپل کو کلوز فارم دا بټن زه جوړوم نیکسټ پکې دی بیا پوښتنه کوي چې آیا د دې بټنې چې کوم جوړوئ د دې د پاسه دا پکچر جوړ شي یا تاسو ټیکسټ پې کول غواړئ مثلا دا کلوز فارم تاسو پې څه شی لیکلی شئ په دې ځای باندې ټیکسټ کلي کې که پکچر پکې کوئ نو پکچر دا د ډیفالټ تاسو پکې خپل پکچر انسرټ کولی شئ زه ټیکسټ ورکوم او نیکسټ پې کوم دا زما کمانډ 10 شو او فینش یې کوي فارم سیو کوي او زه که اوس دا کولاو کړم دا فار ایگزامپل زما فارم کولاو شو زه دا کلیک کړم نو سیده بند شو ما چونکې فارم
فارم نه د وتلو دپاره بټن اپریشن دا صرف تاسو د ښودلو دپاره ده چې ډیزاین ته به لاړ شئ، ویو ډیزاین ویو ته، او دلته بیا ډیزاین کې دا کمانډ بټن باندې به کلیک کې او دلته به بیا یو ډریګ کې، نو هغې نه پس چې کوم اپریشن تاسو کول غواړئ اپلیکیشن کویټ اپلیکیشن دا زه کوم، نیکسټ یې کوئ او فینش یې کوئ، فارم سیو کوئ. یس مثلا دا خو زما فارم نه وتلو لپاره شو، دا کویټ نو مکمل اکسس یې ما لپاره بند کړلو. امید دی دوستانو په فارم اپریشن باندې به څه حد پورې پوه شوي وئ. مخکې به نور هم تفصیل سره بیا وایو. ریپورټ جوړول بس د کو ریپورټ خو ما تاسو ته څه ښودلی هم و، بیا زه ریپورټ خو سمپل ریپورټ زه تخیم، بیا هغې نه علاوه ما تاسو ته ویل چې په ریپورټ کې ډېر کیلکولیشنز کېږي، مختلف قسمه کیلکولیشن، څنګه په کویري کې په ټیبل کې په مونږ کیلکولیشنز کول، لکه چې تاسو ته مې مخکې ویلي وو چې که یو سړی دوکان نه لاړ شي او دوکان کې سودا وکړي نو هغه یو شی بل شی د هغې قیمتونه اچي او اخر کې هغه ټوټل راوستلي، مخکې له ډسکاونټ ورته راوستلي، هغه ډسکاونټ یو بل نه ماینس کړي وغیره. دا په ریپورټ کې هم کېږي، په کویري کې هم کېدل، په ټیبل کې هم کېدل. لکه دا اوس زما یو ریپورټ دی، په ریپورټ زموږ په کویري باندې بیس دی، د ما نه پوښتنه کوي چې انټر منت، مثلا زه جنوري ورکوم وله، نو دی مله د جنوري ریکارډ دا وښایي ټول. دا زما ریپورټ دی. ریپورټ زه نوم ورته چینج کولی شم، ډیزاین ورته کولی شم وغیره، څنګه چې په ایکسل کې زه رو کالم ډیوایډ کولی شم، مختلف کرښه پکې راښکلی شم، یا کلر ورته چینج کولی شم، فنډس ورته چینج کولی شم. دا شان ریپورټ کې زه دا هم کولی شم. نو سیده اول به زه کریټ او ریپورټ ویزر ته به لاړ شو. ریپورټ زه په څه شي باندې جوړول غواړم، مثلا دا خو زما ټیبلز دي، ټیبل باندې جوړولی شم، په کویري باندې جوړولی شم. زه مثال په طور په بقایا مونږ ریپورټ په مثلا څه ریپورټ تاسو ته ما وښودل، په دې باندې نوی ریپورټ که جوړوو نو کریټ ریپورټ ویزرډ، مثلا دا زما ټیبل دی، دې باندې زه ریپورټ جوړوم. نیکسټ او دا ریپورټ لی آوټ دی یا اورینټیشن د پیج دی، څنګه چې پکار وي تاسو له هغه شان یې کوئ. پریویو ریپورټ یا که موډیفیکیشن لازم موډیفای کوئ، که پریویو لازم پریویو کوئ، فینش یې کوئ. دا زما ریپورټ شو، کوم ټیبل باندې چې ما بیس کړلو. په کویري باندې بیس کولی شم، بل په ریپورټ کې څنګه چې ما تاسو ته ویل په ریپورټ کې خپل کیلکولیشن کولی شم، خپل فیلډونه پکې زه کیلکولیټډ فیلډ پکې انسرټ کولی شم. دا به را روانه ویډیوګانو کې بیا انشاءالله موږ د هغې هیډر فوټر د هغې ډیزاین چینج کول، مثلا شته چې ډبل کلیک کوئ او څه نور پکې لیکل غواړئ، دا سټوډنټ دی زه څه پکې هم لیکلی شم. دا زما د ریپورټ نوم به شي، د کمپنۍ نوم، د کمپنۍ لوګو پکې اچولی شئ، کوم دکان یا ستاسو خپل تصویر پکې اچولی شئ وغیره وغیره. امید دی دوستانو ویډیو به مو خوښه شوي، را روان به انشاءالله بیا مخکې موږ نور وایو. تر هغې پورې الله پامان.